راځو بلا مسله چې موږ سره په پی ایچ پی کې دا بلا موضوع چې دا هغه موږ سره ملټي ډایمنشنل اری ود لیست فنکشن دی. ملټي ډایمنشنل اری ود لیست فنکشن لږې تشریح کوم. د لیست فنکشن دا اوس چې موږ کوم کار وکړو یا تیر کلاس کې چې موږ کوم کار وکړو د ملټي ډایمنشنل څخه د ډیټا د راویستلو نو هلته موږ چې دی دوه لوپه چلول. یو به موږ سره اوټر لوپ و بل به موږ سره انر لوپ و. دا هغه نه موږ استفاده کوو. خو دلته په پی ایچ پی کې یو فنکشن دی د لیست په نوم باندې. تاسو کولی شئ یوازې په سنګل لوپ کې هم هغه ډیټا راوباسئ کوم ډیټا چې په ملټي ډایمنشنل اری کې موجود دی. تاسو کولی شئ د لیست فنکشن په واسطه د لوپ سره په یو ځای چې استعمال کړئ تاسو کولی شئ هغه په ډېرې اسانۍ سره وباسئ او کنفیوژن ختم کړئ. څنګه راځو مخکې. لومړی ملټي ډایمنشنل اری ګورو څه شی دی. دا موږ سره یو ټیبل دی او دا ټیبل که موږ اری تاړو نو دلته به ډیټا موږ سره په دې ډول موجود وي او د دغه ډیټا د راویستلو لپاره موږ مجبور یو چې دوه لوپه وچلو. چې یو به موږ سره اوټر لوپ وي بل به موږ سره انر لوپ وي. یعنی دوه لوپه چلول ضروري دي. اوس که چېرته موږ غواړو چې دغه ټول کار په یو لوپ یا په سنګل لوپ کې ترسره کړو نو هلته په پی ایچ پی کې موږ سره یو فنکشن راځي د لیست په نوم باندې او دا څنګه کار کوي مخکې ګورو. نو فار ایچ لوپ ود لیست نو سینټیکس داسې دی. تاسو بس لیکئ فار ایچ ولیکئ بیا به خپل اری پاس کوي او ایز بلی کوي. دلته به پخوا موږ ویریبل اخیستو خود به تاسې لیست اخلئ. چه به اخلئ؟ لیست. دا یو فنکشن دی او چې کله مو لیست واخیستو نو بیا به خپل سټیټمنټ دلته رن کړئ او ستاسو چې کوم کار دی هغه ترسره کړئ. خو دا لیست چې اخلو د دې کارکردګۍ څخه د مخکې ګورو. مثال کې ګوره دا موږ سره ملټي ډایمنشن اری ده. دا موږ سره یو اری ده او په دې اری کې دننه تاسې ګورئ چې بله اری ده او په دې کې یو او احمد موجود دی. یعنی آی ډي نمبر یې 1 دی او نوم یې احمد دی. بل اری موجود دی آی ډي نمبر یې 2 دی او نوم یې کریم الله دی. نو دا موږ سره چې دا موږ سره ملټي ډایمنشنل اری ده. اوس دا ویلیو که چېرته موږ په تیر طریقې سره وباسو نو موږ دوه لوپ لیکو. که چېرته موږ د لیست په طریقې سره وباسو نو موږ یو لوپ لیکو. په ډېرې اسانۍ سره دا ویلیو راوباسو. سینټیکس سره شي تاسې به ولیکئ فار ایچ او بیا بدلته خپل اری پاس کې چې هغه سټی ډي ده او ایز به ولیکئ او لیست فنکشن به راواخلئ. کله مو چې لیست فنکشن راواخستو د دې خپل اری د دې تعداد د په کتلو سره به هغومره تاسې دلته چې واخلئ دلته به تاسې ویریبل واخلئ. د کله موږ سره تعداد دوه دي نو موږ دوه ویریبل اخسته نو دلته به څه وشي. دا چې کوم آی ډي د هغه به دې اته راشي او دا چې کوم نوم د هغه به دې بیته راشي اوتومات بس قسمه کیسه ختمه. بلده به څه وشي. دا چې کوم آی ډي د مثال د لومړنی چې کوم ویلیو د هغه به اته راشي دویم چې کوم ویلیو د هغه به بیته راشي او بیا موږ کولی شو ای بی پرنټ کوو. موږ ته به د ای او د بی ویلیو څه شي پرنټ بشي. نو دا اوس هغه چې موږ کوم نستټ لوپ لیکلو د هغه نه موږ مکمل خلاص شو. نو دا موږ سره د فار ایچ لوپ استفاده د لیست اریس لیست ویلیو سره ده او باخه لیست فنکشن سره زو عملی کار کوو. نو دلته بس کومه یو وړو کې ملټي ډایمنشنل اری خلما ډیر ځان نه پازابو نظر اعظم لیکم اری او اری نور سره اعظم دن دا او ټایم چې دا یو اری ماته راکړه او پدې کې دن اعظم دا اری دا ماته اوس ویلو چې موږ څه کوم اری خو ټول می تاسو تشریح کړی دی اری دغه کې می تشریح کړی که تاسو هغه فالو کې ان شاء الله تاسو په دې شان پوه شئ ځکه مخکې چې راځو نو موږ ډیر شان ویلې. نو اوس دا موږ سره پدې اری کې دنه سلور نور اری دی پدې کې زه ویلو ستور کوم. مثال آی ډی چې دا هغه 1 دا نیم چې دا هغه احمد او ایج چې دا مثال هغه موږ سره 25 دی. دا درې ویډیوز موږ ستور کوو. درې چې موږ سره کوم آی ډی دا هغه 2 دا دینه به هم زه دا غل لري کومه آی ډی هم سره انټیجر وي او درې چې کوم موږ سره نوم دی هغه کریم او درې چې کوم موږ سره ایج دی هغه 29. راځو آی ډی 3 نوم چې دی محمود او درې چې کوم موږ سره ایج دی هغه 30 دی. او راځم مثال خبر آی ډی 4 او نوم چې دی هغه جواد دی او دا د عمر چې دی هغه 31 دی. دا موږ دا اوس موږ سره ملټي ډایمنشنل اری دا اوس دینه کوم کا ډیټا راو بازو نو تاسو سماوي له چې موږ دوه لوپ چلو انر لوپ اوټر لوپ او انر لوپ خو څه کو یو لوپ چلو نو لګو چې فار ایچ او فار ایچ کې لګو چې موږ ته چې اری چې د موږ خپل اری دا از اول به تاسو واخلې لیست او لیست یو فنکشن دی او دا فنکشن د به تاسو شی ورکوي ارګومنټس به ورکوي شی به ورکوي ارګومنټس فنکشن ما تاسو ته تشریح کړی دی خړی ډیټیل سره فنکشن څه ته وایي سره لپاره استعمالېږي او موږ خبرې موږ کړې دي. نو تاسو پوښتنه دا فنکشن ولې دی ځکه چې کله موږ فنکشن کار کوو نو دا هغه مخ ته قوسونه اچو او چې کله هغه فنکشن کې پارامیټرز موجود نو دیز موږ ورته ارګومنټس لیږو نو دا لیست موږ نه ارګومنټس وړي کله دا زو درې ګما نو موږ ته څه وایي چې دا ارګومنټس ورکې دا لیست چې دی لیست ته تاسو د شو ورکې مکس ویډیوز ورکې تاسو نو دا څه لګم او دا ګوره چې لیکلې دي ایم ټی اری د سټراکچر مطلب موږ اړه چې کوم سټراکچر مطلب اړه نه ویلیوز وباسو زما د جاوا سکرپټ کور سکوم ملګری ویلې دي
هغول د مونږ ویلو اری د سټراکچر مونږ ویلو بیا ابجیکټ د سټراکچر وی الته جدا جدا شیان راځو د په جاوا سکریپټ کې نو دا ګوره دا هم مګه کار کوي دلته بته د اری لپاره ویریبل ورکې نو دا به هماغه اری نه چکی ډیټا راوباسي نو دا ما وی تاسو به خپل اری ویلیوز ته وګورئ تعداد ته وګورئ درې دي کنه نو ځلې کوم مثال خبر د چیو کا پاس کوم مل درازم لیکم چې یو ویریبل د آی ډی لپاره پاس کوم بل ویریبل د نیم لپاره پاس کوم او بل ویریبل د ایج لپاره پاس کوم بس ستاسو ټول کار شو اوتومات دا لومړی نه چې کوم ویلیو د هغه به آی ډی ته راځي دویم چې کوم ویلیو د هغه به نیم ته راځي دریم چې کوم ویلیو د هغه به ایج ته راځي دا آی ډی نیم ایج دا دی پورې هیڅ تړاو نه لري نه پیش پی دا پیژنې دا قطار ته ګوري چې ته ګوري قطار ته ګورو لومړنی چې کوم ویلیو ده هغه به لومړنی ویریبل ته راځي دویم چې کوم ویلیو ده هغه به دویم ویریبل ته راځي دریم چې کوم ویلیو ده هغه به دریم ویریبل ته راځي اوس که زه راشم ته وګورم چې ایکو کوم ته چې یو کا لومړی چې دمو سره آی ډی کو کا آی ډی نو څه بچو کې کنټینیوشن وو کنټینیوشن لګو جنجال نه جوړو ډایرکټ چې د کوډ ساخله ما ډبل اور ادم کوم چې موږ سره بلومړی آی ډی پرنټ کې هغه نو سجده بیا بچو ورکې مثال خبر دال امه ورکې بیا موږ سره نیم پرنټ کې بیا به دال امه ورکې بیا موږ سره ایج پرنټ کې صحیح وکړه اور راشم ته سفر یو نو ستار ټول ډیټا را وتا اول کی چه ده اول کی احمد او دا چه ده عمر ده دویم کی مونږ سره کریم ده دا عمر ده او دریم کی یار شو بیا ور ټول لگا او کیسه جوړه ده ام دي کی دن نرا شو تور کی چی بی ار سیو کرا اول دا سفر لوټ کا نوز ګورا ایا اول احمد 25 دویم کریم 29 دریم چې دمو سره دا چې کیسه پوس کا چې دا ټیبل کې شو کول غوړ دا ډیر زیات اسانه ده ته عمر به تاسو چې ولره سوچول لري کنسپټ به تاسو کلیئر وي ځکه دا هر یو ګوره ډیر سمپل دی موږ چې ټیبل اخلو نو دا ګوره دا موږ سره ورغو دا په دې ورو کې دا ګوره یو کلم دابل کلم دابل کلم دا ډیر سمپل دی نو براش تاسو په ټیبل سٹارټ کې او دلته ټیبل د موږ چې بارډر هم ورکو نو لیکم بارډر او 1 دا او صرف ګوره دا بارډر به تاسو نه ورکو خدا په اوس ختم شوی دی تاسو په بارډر دې سیسس نه لاره ورکو زه خو دا کار کوم چې مودا کار اسانه تاسو به پوه شئ باقي تاسو عملی کار کوو نو بارډر به تاسو نه ورکو بارډر به تاسو دې سیسس لاره ورکه یال د موږ مکمل هر څه ویل چې موږ ټیبل څنګه کنټرول وو دا اوس موږ ټیبل خلاص وو و زموږ چې په کار دی زموږ رو په کار ده نو د بازار شمه او د بچیواله مرتبه چې موږ ایکو کا چې ایکو کا ټی آر ایکو کا ځکه ټی آر خو بار بار تکراری کنه او دا ټی آر چې دینه لاندې ځه دلته کلوز کوم نو چې ایکو او ایکو کلیکم چې ټی آر کلوز تا او دې کې دنګ د موږ سره ستړي دي کنه دا هر یو ځان ته ځان ته ټی دی دا هر یو چې ځان ته ټی دی دا نو د دې کوم چې دمو سره ټی دی شو اول درازم چې دلته ټی ډی کلوز کا صحیح شو او دا دې نه ختم وم او راځم دا موږ بل ټی ډی نه لګم ټی ډی سٹارټ اول درازم او لګم ټی ډی چکا اند کا او دا موږ له لری کوم لګم چې دا موږ ټی ډی سٹارټ اول درازم دې کوم چې دا ټی ډی کلوز کا بیا ته نو ضرورت نشته دا ټی ډی کلوز کا سیو کړه راش سفر لوډ کا نو سٹارټ ټول ډیټا په ټیبل کې راغله اول احمد 25 دویم کریم 29 دریم محمود 30 او بیا موږ سره جواد یو دیش نو دا موږ سره ټول خبره د چی شي وا دا موږ سره ټول خبره د اسوسییټیو باندې ګوره موږ اره کیسه شانو وی موږ سیمپل اره وی یعنی موږ ساده اره وی چې هغه انډیکس اره ده بیا موږ اسوسییټیو باندې وی هغه نو بیا موږ ملټی ډایمنشنل اره وی چې هغه انډیکس اره و موږ سره بیا موږ اسوسییټیو ملټی ډایمنشنل اره وی او بیا موږ فار ایچ لوپ وی فار ایچ لوپ سره موږ لیست فنکشن وی نو موږ په دې طریقه استفاده وکړو اوس دلته یو بل مسله هم شته او خدای چې را یاد شو دا کوم ډاټا چې موږ راوېسې دا موږ سره انډیکس اره دا نو دا ډیر سمپل راوته که چې دا موږ سره اسوسییټیو باندې وینو هغه به موږ ډاټا څنګه راو باسو هغه به موږ ډاټا څنګه راو باسو نو زه فل حال دا کمنټ کوم او زه درازو مچې کوم ام دغه نوم باندې واره اخر موډل ته چې دی دا لري به موږ سره وی دا موږ سره اسوسییټیو باندې وی دا موږ سره ساده اره وا انډیکس اره وا اسوسییټیو نه بسنګ ډاټا راو باسي دغه دا کوم سره نمبر نشته دا کوم نمبر دی هغه بیا نمبر نه مثال خبرې درازم او طریقو من شو کا نو دلته د نن راځم لیکم چې مثال د خبرې اچ ټی ایم ایل یا دې کې مثال د خبرې لیکم چې آی ډی او آی ډی کو ته ستور کوم مثال 1 دا اوس سویټ اسوسییټ پرې ده دا لیکم چې نیم او نیم کې مثال ستور کوم چې احمد صحیح شو او دا لیکم چې ایج او ایج کې مثال ستور کوم چې 25 سیم ټو سیم لکه تیر چې موږ سره کار وکړو او که زه دا هم کاپی کوم زه کولای شم زه دا هم کولای شم خو زه بار ځکه بدلی کوم تاسو ته کلیئر وي خبره نو ګوره آی ډی کې دویم ځل ته چیا جوړه دویم اچوم او نیم کې دویم ځل چې اچوم جواد اچوم او دریم دل ایج چې اچوم دا اچوم چې 30 دریم دل پوسټ راغې او آی ډی باز کړم 3 او د براشم نیم کې ورته واچوم جاوید او د براشم ایج ورته واچوم 31 اوس ګوره کله دا سیف کړم او سفر لوډ کړم نو ته موږ سره چیرې راځي وارننګ راځي
چې راځي ورننګ. او ورننګ څه وایي؟ انډیفاینډ اری کی. اری کی وی ډیفاین نه ده، 0102 دا وی چې دا خو نشته، دا خصوصیتف دی کنه. نو دا خو اری کی نشته، نو اوس به څه کوي؟ نو اوس به سم نه کوي، اس به هم نه کوي، بس دسې به کوي چې دا برخه نه ده، دا یوه دا یوه دا دغل طریقل دی، تر څو دا پوه شي چې دا آی ډي چې ما اخیستې دا د چا لپاره. ګوره تاسو ته ما مخکې وي چې دا به په نمبر خپله پوهېږي، اوس به تاسې ورته وایې چې دا آی ډي د دې لپاره ده، دا نه یم چې دا هغه د دې لپاره ده، دا ای چې دا هغه د دې لپاره ده. نو دلته به تاسې راشي ورته به ولیکې، دلته به ډبل کوټس واچو چې ولیکي دا آی ډي ده، او همدغسې به علامه ورکې. اوس دا پوهېږي چې دا آی ډي ویریبل د آی ډي لپاره ده. دلته به راشي ورته به ولیکي چې دا موږ سره چې ده، دا موږ سره نیم دی، نو دا موږ سره د نیم دپاره ده. او دریم ته به راشي ورته به ولیکي دا موږ سره چې ده، دا موږ سره ایج ده، او دا د ایج لپاره ده. بس دومره خبره وه، او تاسو ته لانجه جوړه کړه. او دلته مونږ ایرر چرته جوړه کړه، ایرر دلته مونږ جوړه کړه، ایرر دلته جوړه شو. فوج کته راشو سفر لوډ کوم، نو هماغه ډیټا مونږ سرچ شو، پرنټ شو. نو دلته به تاسو اسوسیټ وره کې به تاسو وې چې دا ویریبل تا د چا لپاره اخیسته، دا آی ډي پنځه تا ویریبل اخیسته، دا په دې اړه کې د چا لپاره اخیسته. نو هغه به ټول کوي چې دا مې د آی ډي لپاره اخیسته، دا مې د نیم لپاره اخیسته، دا مې د ایج لپاره اخیسته. نو به تاسو چې شي دا به تاسو را پرنټ شي. نو دا مونږ سره PHP کې مکمل د اری خبره، او د موږ د فار ایچ او د فار ایچ وذ لیست خبره وا. زمونږه د اری چې کوم بیسیک شانه ټول خلاص شو. مخکې کلاسونه کې به مونږ چې وایو د اری میټرز وایو، او د اری میټرز چې د غړي د کار شاندي هغه به هم زده کوو، بیا بل خلاص سره مخکې.